قوامة مديتها وهي جات بندو شكلها تو قدريجي تيجي قدري دلو تا قوامة وي نو صب سمع الله لمن حمده وربنا لك الحمد كمودا خسنته خدا قدري دل إزت مندو دايات لري غوري دا واجب تي دروكونا بعد زمان بازي كسان بس دروكونا داريك چكم دي سجده تجي بس مناسيم سجده كول دي كنا بس شارت كاتور تور نزدي ورسة دومر بر لانگ كات والي كي وي شارت كات ورزا زمان طول شارت كات يان دي وي دا غا لانگ كات دي او دا شارت كات دي وي شارت كات كي ورشا نا د رکو او د سجدی په منځ کې چې دا کومه ولاړه د قومه دا واجب ده. بعض عالمان وایي سنت ده، خو راجح خبره ده چې دا واجب ده. او تاسو ته دا مسله معلومه ده چې د چا نه په مونځ کې واجب پاتې شي دا به سجده سهوه کوي. بیا دی وجنه که امام ته خیال ساتي شارټ کټ امام یو ډایرک په ډایرک ورځي او امام چې کوم دی قومه ونه کی مونږ نه باد ورته ویل پکار دي چې جی تاسو خو قومه ونه کړه په مونږ کې دومره سیل کولای شي امام ته پکې کتلی شي او امام هغه حرکاتو ته پکې کتلی شي نو که هغه قومه نه کوي نو ستاسو مونځ خرابیږي. ګوري چې امام ودرېږي که نه چې ملای نیغي دا به ملا خامخا نیغي. یو خدای چې ملای ماته ده کوبړه دی نو بس بیا خو عذر دی څه خبره نشته. یا یو انسان بیمار دی د ملا بیماری ده نو خیر دی که هغه نشي اوچتې دی خو مطلب دا دی چې یو درنګ سات له بدلته ټیم الی ډایرک به بیا هم نشي. نو چې چانه قومه پاتې شوه د رکو نه بعد اونه درېدلو د ده نه واجب پاتې شو نو که په مونځ کې ورته رایاد شو نو اخره کې به سجده سهوه کوي که امام او دغه رنګې که ځان لمونځ کو او که ښځه وه او که نرو چې مونځ کې دا پاتې شو که ځان لمونځ کو او که امام مقتدي باندې سجده سهوه نه وي. که شاته مقتدي ولاړ دی او هغه نه مثلا پاتې شو ډایرک لاړې د امام نه کله ناکله بعض وخت کې مخکې لاړ شي تادي ده نو بس ټیک ده. دغه مونځ خو شوی دی خو ګناهګار دی ځکه واجب ته پاتې شو او په هغه ځکه سجده سهوه نشته چې هغه د امام تابعدار دی او امام نه خو قومه نه ده تری دا خو د خپل پکې ځان له پکې نوي نوي کارونه کړي. نور که ځان له مونځ کې بیا به هم دا مونځ دوباره کې که د مونځ نه بعد درته رایاد شو چې ما نه خو قومه پاتې شوې وه ډایرک لاړمه نو تر دې پورې که یو انسان مثلا د رکو نه پاسېدو همداسې پرېوتو بیا به هم دا راپاسېږي یو ځل به داسې نیغ ودرېږي او بیا به سجده کوي ځکه دا واجب ده. نو چې واجب تی پاتې شي نو چې ټیم وي عزتمند دوباره به بیا دا مونځ کوي که مونځ کې ورته رایاد شو سجده سهوه به وکړي که د مونځ نه بعد ورته رایاد شو نو بیا به دوباره دا مونځ کوي. نو سوچو که عزتمندو چا نه څومره څومره مونځونه کتلي استغفار خو خامخا پې کول پکار دي او مخکې چې کوم دی عزتمندو د دې خیال ساتل پکار دي. یو سبحان الله به قدر به خامخا ودرېږي دومره به پکې ودرېږي چې قومه کې ودرېږي نو څنګه لاسونه به کوم ځای ساتي؟ لاسونه به بالکل سیده ساتي. دا لاسونه واپس تړل دلته غلطه نشته دا تاسو ته معلوم ده چې کوم انسان قومه نه کوي حدیث کې په دې باندې سخت عذاب او وعید راغلی. یو حدیث کې راځي لا ينظر الله عز وجل الى صلاه عبد لا يقيم فيها صلبه بين ركوعها وسجودها. وی چې کوم انسان د رکوع او د سجود د سجدی په منځ کې خپل ملا سیده نه ساتي وی د قیامت په ورځ به دې انسان ته الله نظر رحمت نه کوي. هر چاته به د الله نظر رحمت کیږي ګناهګارانو ته به هم کیږي خو کوم انسان چې کوم دی د رکوع او د سجدی په منځ کې سیده نه ودرېږي د قیامت په ورځ به الله ورته نظر رحمت نه کوي. نو دې وجې نه عزتمندو د دې ډېر زیات خیال